سپیڅلی خدای تعالی په نامه سلام وخت مو په خیر نیکمرغه لوی اختر مو مبارک د دې ګړې خبرونو ته د یک تلویزیون څخه راغلاست یوسف خان لالایم د اسلامي امارت مشر ملا حبت الله اخونزاده د کندهار په ادګا جماعت کې د جمعې د لمانځه ادا کولو وروسته په وینا کې له ټولو افغانانو وغوښتل چې خپل منځني اختلافات یوې خواته کړي او متحد شي. د اسلامي امارت رهبر په دغه غږیز پیغام کې ټینګار کړی چې د افغانستان اوسنی نظام الهي او شرعي نظام دی او د افغانستان خلک باید له دغه نظام څخه ملاتړ ترسره کړي. دا ورځ د عبادت او د عپې ورځ ده. په دې ورځ کې تاسو یو بل ته عفو وکئ او سره خوشحاله سئ، د اختلافونو څخه ځان وساتئ او خپلې کورنیو د باندې و دننه چې خپل منځي اړیکې دي هغه اصلاح کئ او خپل مابینځ کې اصلاح راولئ، د اختلاف ورک کئ، د بدبیني ورکه کئ، جوړې وکئ، روغې وکئ، دا بدی ورکې کئ. دا چې په مسلمانانو کې خوابتیاوې دي، علماو تم وایو، دا مشرانو تم وایو، دا روغې سره وکئ، جوړې وکئ. خامخا مسلمانانو کې ډېر وخت بدی سته، خوابدی سته، دې ته متوجه سئ. نن الله پاک ښه فرصت تر کړی دی، دغه دشمنی په دوستی باندې بدلې کئ او د خلکو منځ کې جوړ راولئ او خلک سره خوشحاله کئ او زړو کې خیر او نصیحت یو بل ته ونیسئ، د یو بل خیر په نظر کې ونیسئ. ورونو اختلاف پریږدئ. ورونو زموږ دا اسلامي نظام چې دی، دا خدایي نظام دی، دا شرعي نظام دی، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر منهج باندې روان دی. الله دې روان کې، خدای پاک جل شانه خو دې زموږ په دې نظام باندې هغه اثرات مرتب کی، کم چې د خلفای راشدینو پر نظام مرتب و، کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر نظام مرتب و، الله خو دې پر مرتب کی. د ایران د بهرنیو چارو سرپرست وزیر علي باقري ویلي چې ایران او اسلامي امارت دواړه هیوادونو د کلتوري او تمدن مشترکاتو په پام سره د سیمې د ثبات او امنیت د ساتلو لپاره په ګډه کار کوي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی سره په ټلیفوني تماس کې هغه د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان د اړیکو پر نږدېوالي ټینګار وکړ. د ایراني چارواکي په اکس کې لیکلي د افغانستان خلک له ګاونډیو او سیمو سره د همکارۍ په برخه کې د خپل هیواد اصلي تصمیم نیونکي دي او له سیمې بهر دغه فعالیتونو لاسوهنو ته اجازه نه ورکوي چې دوران کارو مداخلو تاریخ لري. د بهرنیو چارو وزارت د یو اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې اسلامي امارت پریکړه کړې چې د دوحې په درېیمه ناسته کې د اجنډا او د ملګرو ملتونو لخوا د شریک شوي ترکیب په رڼا کې اصول شریک کړي. په دغه اعلامیه کې ویل شوي چې د دې غونډې په اجنډا او ترکیب کې هر ډول بدلون به د سرپرست حکومت پر پریکړه اغیزه وکړي او هغه مهال به له ټولو خواوو سره خبرې وشي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له یک تلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې دوی په درېیمه ناسته کې به د سرپرست حکومت له لورې ګډون وکړي. جرمنی رسانیو خبر ورکړی چې د دغه هیواد حکومت له ازبکستان سره په خبرو بوخت دی، څو افغان کډوال له دغه هیواده افغانستان ته واستوي. د رسنیو د معلوماتو له مخې د جرمنی د کورنیو چارو وزارت یو پلاوی د مې په وروستیو کې تاشکند ته سفر کړی چې پر دې موضوع یې خبرې کړي دي. د آلمان د کورنیو چارو وزارت تر اوسه په رسمي ډول دغه راپورونو ته غبرګون نه دی ښودل شوی. باید وویل شي چې د جون په لومړیو کې د جرمنی د کورنیو چارو وزیر نانسی فایزر ویلي چې هیواد د هغو افغان کډوالو د ایستلو پر بهیر خبرې کوي چې د جرمني امنیت ته ګواښ ګڼل کیږي. د جرمني دغه پریکړه وروسته له هغه وشوه چې د پولیسو لخوا یو افسر په د جرمني کې ووژل شو. ایرانی رسانه خبر ورکړی چې د ایران د سیستان او بلوچستان ایالت سرحدي ګمرک په دلوی اختر په مناسبت د یو اونۍ لپاره د افغانستان او پاکستان مالونه ونه مني. د ایران د سیستان او بلوچستان د ګمرکونو سرپرست محمد علي خاشي له سوداګرو او اجرایي ګمرکونو څخه وغوښتل چې په دې موده کې د سوداګریزو بار وړلو له استولو ډډه وکړي. درنو لیدونکو د اوس لپاره همدومره. په الله پاک مو سپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شېبې.